خبر نشتا میج وای جندر وریه دو چه زبین زب گولا کرده جو پا وزیرستان شه هر چه تفا برکوتی وی وشمی میتون تاویر ولا جلو چه تا پداش ایش ون تیروا ای مو کاروباری نا خاتم دی ده مو بزوری نا خاتم دی پا مو پسل یار باندی ای مو کری نا تبا شوی دی ده سار لگا ولی تیمه نشتا دلتا میشتا پولیس یایی چالا میشتا مو مصیبات جور کرای دای الان که داخل خبر ندی چه مصیبات زشی تا بیایی دیو داتا مصیبات یایی چه دوا می نتا گاڑای ده میش ده حکمران گاڑای یومی نتو داری دایو داتا مصیبات یایی مصیبات وہ لگائی پا وزیرستان شے پا قبائل شے اخذی تلور شا چا تنیتا والا جی چا مصیبات زوی بل دعویٰ حیدر یا سات تائی چا میش سیرے کی دے میش دے انسانی حقوق لخلق سیرے کو خبرے کو چا دا حکومات پخپل دار یا سات پخپل آئین بندے دا لور شی میش بہار دشے چا کیم حقوق آئین رکڑی دی میش دے آگے نارا کی آتا میش در نویر کبھی دعویٰ حیدر یا سات تائی پا دام تنیوں سے چھے دا دعویٰ مر چکی جی اور دا تا نصیحات کو چھے پا آئین بندے لڑ سا اے دا ہارا چار بے آئین آدھو نن کا دائی پا آئین بندے تلائی آج چا تا اخبال حقوق ویر کولائی زلوان آئی وچھے دا وزیرستان نار درے مو پال باچ میں پریشی دی اور دیلتا اے دا پا دروزا سے نوس کیا نے مل کر یہ میش ہی تا سیاسی ایجنڈا نشتا دا دے مو ترنا دو دختا دے مو مخش غرو غلی دی دے سیاسی پر ٹیلی ڈرون انسانی حقوق کلا اور دے میش دے پشتانے حقوق گوشتل اولا دا پلیٹ فارم دائی دے میش چے دے دے میش سرا دے ملتار اعلان کو اور دے دے میش تا ڈڑگیرن آرکاوی اور دے دے میش پا مطالبات سے شاریک دی چے میش دا دے حکومات نا خوری نرمل کریے خبر ادا سے دو چھے میر ہر اخصاری تا ہر کلائی آئی چھے دائی دے میر دے حقوق کے خبر آکو میر پتخ پلیٹ فارم بندے مخش بدانا چھے تیمرا سیاسی لیڈرون کارکنون رو خلی دی خبر آئے کریے دو میر دے گے شکریہ دا کبھی اور میر بار بھائی وہاں خبر آئے تا کریے دو چھے دے مو عزت من مشرون اے مو سیاسی لیڈرون اے زب دیر بعد حال شئیو اے موچے کیمت آخا برا دو داغا میں دے دے درے مامی آشتو چیزا پترنے بندے نوستیو کچھرے دا حکمات غیزنے پہ کروی نرمو سیاسی لیڈرون تا اپیل کرائی دائی انسانی حقوق وقت کا سنتا میں اپیل کرائی دائی وزد پشتون تے حقوق غشتل خالتا ہاں اپیل کر چھے توس میرا بنی وکے کہ میرا دیر خبر ہے چھے اختلافی آپ اخبل جی و دا خبره چه کیم امورو وریدو زمین چه و پشتین تا بدا شخو اختلاف نشتا بچار تو چه دا یو مدائشی مو چه کیم بای سلا کریدو چه زو اسلام آباد تا بیا دریم بٹی چاوک شو زد در ناور کهو آو بیا دا سی در نا نوی آو انشاءاللہ تول پشتین کون تا سو یا یو چه توز دے میز بلا تارو کے و دا دے میز بل کری دا دکای اے میز مشرون موجود دی دا تا زر ریکویسٹ کو چه توس پا آر دیشه دے میش ملتار وکی ستای او میش تر ادا دے پشتون دے حقوق کے غشتل شے پیرا پیرا مداد وکی او میش تر اسلام آباد تلور شے زر ایس اخبال مائی کو مشر منظور احمد پشتین تا یرکاو چه دائی دے پیس تر اخبال خبر سریکے کو لس پشتے ہو دارے لسی آر کلائے ہوکے او دے اخبال سارانے جائیں دے ہو جائے Wazirstan show, Wazirstan show, bayo mazari wala, aur kufar garse jamaachi tasalli wala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dear muhtaram spinjiri, dwanun, chidila ta dikhpal hukuk, washtale de pura nusti, دزړه د تلا ډیر دزړه د مینې نه سلام درته کوه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو ملګری. هغه یو شعر دی چې د پښتنو د بېوسه د پښتنو د بېوسۍ درته نور هیڅ نه وایم
د پښتنو د بیوسۍ درته نور هیڅ نه وایم، د میرانشاه د نړېدلي ښار تصویر درلږم. دا خاوره، دا وطن، دا په داسې جبر او په داسې ظلم سره نړېدلی دی چې د هغې ټول تفصیلات راتلونکي نسل ولوستل، هغه به غمجن هم شي او یو لعنت به هم په هغې خلکو ووایي چې څوک بیا د دغې حق لپاره نه راپاڅېدل. دا په پېښور بازار کې ولاړ یو، د دغې پېښور بازار مارکیټونه هم دلته په خودکشې کښې وراتي دي. د پېښور نه واخله باړه ته لاړ شه، د باړې بازار په دې پرشلونو کښې ړنګ شوی دی، سوات نه دی پاتې شوی، د باجوړ ښار بازار نه شو پاتې، د اورکزۍ اوس هم د ماموزۍ بازارونه ټول ړنګ پراته دي، کورونه یې ړنګ پراته دي. کورم ایجنسی په دماکو کښې ډکه شوله، بیا شمالي وزیرستان باندې د زړه اخري تاو ویستلو. دلته یې د میرانشاه بازار چې په لس زره دوکانونه زیات دوکانونه وو، دا یې ړنګ کړه. لکه نیم پېښور چې بلډوز کې خبره دا ده چې ته راغلی وې چې زه ترهاګر نه سما، زه احسان الله احسان نه سما، زه منګل باغ نه سما، زه پل نه سما، چیرې دی احسان الله احسان دی؟ دا د وطن، د وطن د کورونو او بازارونو خښ دې هم یوړلې، سامانونه دې هم یوړل. آیا دیوالونه هم دهشتګرد وو؟ آیا هغه د کور سامانونه هم دهشتګرد وو؟ په عربو کښې مزدورۍ به یې وکړلې، د عربو په غلامي کښې به یې مزدورۍ وکړلې، په هغې شګو کښې به یې مزدورۍ وکړې. یوه ښایسته کمبله یې کور ته راوړې وه، هم تا یې وړله، کمبله دهشتګرده وه. بازارونه، سکولونه، کالجونه ړنګ شول، غرق شول، تباه شول. او نن په دغې تباهۍ باندې دنیا اعلان وکړه چې $33 خو موږ نقد ورکړي دي، نو په $33 خو دې په دې سر واخیستل. که یو عرب ډالر دې چیرې په دفاټا هم لګولی وی، بیا به دا خلک دا سوالونو دا مینتونو ته نه وای دلته ناست. هغه پیسې چې زموږ په وینو، زموږ په اوښکو، زموږ په ړنګو دیوالونو اخیستې شوي دي، آیا په هغې کښې د پښتنو دومره هم حق نه و؟ خبره دا ده چې حق خو به هله درکوي چې دی ستا حق ومني، دی خو لا تر اوسه ستا حق مني نه. دی هر وخت چې مونږ کتلي دي میرانشاه کښې اوس یو بازار جوړ شوی دی، 900 دوکانونه دي، 15,000 دوکانونه ړنګ کړه، 900 جوړ کړي دي. ورځانه پېغور پرې ورکوه چې ما خو تا ته 900 دوکانونه جوړ کړي دي. بیا د هغو ویش او تقسیم څه په خوریو، څه په زاریو، څه په سوالونو باندې سره سیخېدو. اصل کې دا مونږ چې کوم خپل حقوق غواړو، دومره محنت خو که مونږ حقوق نه وای غوښتي مو وای خلکو به راکړي وای، دوی په خپل حقوق حقوق نه راکوي. چا چې په تا پسې څه راخیستی و، په مونږ پسې راخیستی و ټوپک، هغه احسان الله احسان خو بنګلې ورته ملاویږي، د ترکی ټیکټ یې ورته ملاویږي، پیسې ورته ملاویږي، پاسپورټ ورته ملاویږي. دا خواران، دا غریبان چې یو ځل هغو پرې رامنډه کړل، بیا تا پرې ورمنډه کړل، غرق برق مو واچول، او نن وایې چې خبره دې هم نه کوي. هره خبره ته غداری وایې. په دا سټیج باندې تا کسان ولاړ یې د ناست ناستې، سل سمې خبرې وکړه، سل د حق خبرې وکړه، سل داسې خبره وکړه چې په آیین باندې پوره وي. خو که یوه خبره درنه غلطه شوله، ټول بادار به د یوه خبره راخیستې وي چې غلط یې وکړه، ستا ټیک ته ټیک نه وایي، ستا صحیح خبره ته صحیح نه وایي. هغه یوه ویني دی ده نه، اوس هغه مچ جوړ شوی دی چې صرف په ګند کښې دي. دلته د پېښور ولس ته دروند هرکلی په کار و. پېښور لوی کور دی د پښتنو، پېښور لوی ښار دی. د دغې پېښور نه د پښتنو ډېرې هیلې دي، نه دی مړوي، ډېرې تمې دي ځینې، نه ده مړوي د پښتنو هیلې.
دلتا چرازی لکا مشر غرور تا چرازی دوی ده خام اقا پا ده در نو کملاتر ور سروکی دوی ده خام اقا زده پیخور آمو لستا ده دقی ویڈیو او ده دقی فیسبوک نورا میڈیا خوشتانا دقی پا توسط بانده خبره کهو ما ستاسو سیاسی لیدران ستاسو سیاسی کرکنان ستاسو نور خلق ده خام اقا شرکت ور سروکی او زو پا پی ٹی ایم که کم ده پیشور ملگری دی اور روزانہ ور ترازی روزانہ ور سرا کہنے صرف دو یواز ما پریک دی او چراشی آغا نارا وہا چی کم دا اجازت در کبی آغا کسا کوا چی دا در نا پر خلا کی گی زن ناری با سختی بھی توی بین وائی توی مائی وائی تو دکا چی دا پلیٹ فارم دا دوی دی دا دوی دا طبیعت مطابق دا دوی ملاتڑ وکی دا زمان طول دا تحریک ملگرو تا دلتا خواست دی باقی پاتش والا د میرانشاه خبره د میرانشاه بازار صرف بازار نه و دا زموږ د تمدن او د سماج یو نشانه وه د دغو دوکانونو د مخې خپل ګپ شپ و او پر شا به یې خپله د خبره یو طرز و په سایډونه به یې د ناستې خپل یو طرز و د هغو بازارونو سره زموږ یو ذهني تړون جوړ شوی و دا صرف بازار نه دی ړنګ کړی تا زما په ذهن کې ننه پراته د وطن ښکلا هم ړنګه کړه ورسره زما د زړه سکون دې هم ړنګ کړی دی ورسره دومره ځورېدلی یو دومره ټکېدلی یو چې دا اوس هم بیا له سوالونه منتونه کوو انسان حیران شي حیران شي چې یا خدای پاکه یا خو زموږ لاره غلطه ده یا مخلق انسانان نشماری خودی زو ما بار بار خبر کرده ده نن یک او ما ده پنجاب سرا ده نسل پو بنیاد ده شکل پو بنیاد ده غستلو پو بنیاد ده خوراک کاک پو بنیاد زما هیچ چیز نشتا ده انسان ده خدای پیدا کرده ده زه انسانیم خدای پیدا کرده یم زدائی و برابر انسان شمرم و حکومت پیدا کار کوی چی پا باولپور که یو آئل ٹینکر وا دا واقعی با ٹولو تا معلوم ہے دا آئل ٹینکر لکش ولا نو خلق راغلل اپیٹرول یدنے پتاول یا اوڑلی و غیر قانونی بیجازت چچانا شای وریدہ تا پتاول ویدش آغا اور واقستو باغا که یو سل تلویشتی یا یو سل دیشت کسان دا دی دنیا نلادن حکومت وقت پاکستان داریک دوی تا دیشت دیشت لکه روپای کمپنسیشن وکو زمون دا پختانو پا اوگو مرگونو بانده زده بات شوائی دای افسوس نده وی شوی یا مرگون دوی چه کمی پایسی ورکڑی دی پزیم زده خوشحال شوائی دای خواده وکل چه وردکلو نو ولی دا انسانان ندی تا هم انسانان دیستا پشان دیگی تا هم آغا شان ورکا دیگی سرا هم آغا ما ملا وکا نم دا میرانشا دا بازار پختنا کیگی او تا کوریچ نورکاوی خوز دا جرنیل چال دا میرانشا تا راشی پارا ایوائی و پا کورا تا یک کوریچ ورکاوی ایوائی و سموسا تا یک کوریچ ورکاوی او پا اغی میرانشا پا بازارونو بانده پا تارگیٹ کلینچ زمونگ زوانان مڈی پرتوی آگا مڈیو تا کوریج نور کی ڈیستا دا جرنیل سموسا زمون دا زوانان پلا شونو نا اہم شویه دا انسانان برابر دی مون خدای پاک دے دنیا تا ہر انسان برابر پیدا کردائی دی دا امتیاز دا لوئی دا چتا زان تا بیزایا ور کردی دا دا دی صرف دا دی بیزای ور کڑی وای هیچ مسئلہ نوا پو بنیادونا دا دی دلو یه زمان دا وطن وین اوڑن دی والو ندی دا دی سر از چو وکما زمان پا خاورا زان جوڑا بی زمان پا مرگونو پا کتلونو زان جوڑا بی لو پا یوش ولا تر آگرو تا شکست ورکو تر آگری تا شکست پا ناما بانده پا سلکونو دا پولیس ولا شهیدان شول چرا تراکرو تا شکست دی پسلکونو افسران
زرګونو د عام عوام شهیدان شول. دا داسې ده که نه ده؟ بیرته په امریکا کې وزیر اعظم پاکستان وایي زړه تر اگر زما ادارې ساتلي دي او زما فوج جوړ کړي دي، نو زما دا پولیس، زما دا افسران، زما دا عوام بېچاره مړه کړل، بیا څوک سیمه ور شول؟ دا وطنونه خو په تله مړنګ شوي دي چې دلته تر اگر دي. بیرته ستا د کرنل امام ویډیو بیان راځي چې تر اگرو ته ما ټریننګ ورکړی دی 15,000 خلکو ته. نو خبره دا ده، ساده خبره ده، زمون په خوله کې رښتیا او پسته او نرم او سوالونه دي. د ده سره زور دی، طاقت دی، الزامونه دي او جیلونه دي او اتکړې دي. خو زور او طاقت دې نه غلطېږي. د دنیا ډېر زورور مونږ ډېر لوېدلي ځایونو کې لیدلي دي. روس هم د خپل وخت تر ټولو غټ بازار و، خو بیا خدای پاک یوه ورځ داسې هم پرې راوستله چې ټول ټوټې پروت و. ته د خپل طاقت ناجایز استعمال مه کوه، ته هر هغه خبره ته وده مه ورکوه چې دا خلک او ستاسو په منځ کې دا فاصله زیاتېږي. ته هغه خبرې راواخله چې دا فاصله پرې کمېږي. ته چې بل ځای دېرش لکه روپۍ ورکولی شې، خو دا ته هم 15-15 لکه روپۍ دا روپۍ هم نه درنه غواړي. رښتیا چې ووایي چې د دوکانونو سامان شمار کړي، نو په هر دوکان شې 50-50 لکه روپۍ خو سامان پروت و چې تا درته خرڅ کړی دی. د دوکانونو خښت دی او ګاډر ټیرن ټول سامان چې راواخلی، هغه خو به چېرته هغه یې ریکارډ راواخلئ، په هغې به پوره شي. خبره د پیسو نه ده، خبره د حق ده، خبره د ځان د پوښتنې ده، خبره د راتلونکي نسل د پیغورونو نه د بچ کېدلو ده. مونږ په دې خاوره ژوند کوو، پښتانه یو، لږ څه خپله پښتونوالي لرو. ما مو بې قدره کوه د خلکو په منځ کې، ما مو بې عزته کوه د خلکو په منځ کې، ما مو داسې شماره چې خلک راته د انسانانو په سترګې بیا نه ګوري. دې ځای ته مو مه رسوه. زمونږ هر خبره، هر بیان دا وي چې هغه د یو درد نه ډک وي، خو د یو رحم قابل وي، خو د بېرحمه بادار زړه ته سوی ور نه راغی. د بېرحمه بادار که په زړه کې سوی وای، خو ړنګول بیا نه کولی. زه اکثر د ملګرو ته وایم چې کله کله دوی د ځوانانو ته وایي هلکه پی ټی ایم مه کوه، څه نقصان به در ورسېږي، جیل ته به لاړ شې، مړ به شې، خپل کاروبار کوه. نو ما د ملګرو ته ویل هسې چې آیا ستا په کاروبار به نه دی تړلی دی؟ که چې دا د کاروبار دعوت درکوي ته خپل، نو که په کاروبار دې تړلی وای، ستا د خاورې مدنیات ولې تا ته نه درکوي؟ ستا د بویا محمد خیل کافر او سره زر ولې تا ته نه درکوي؟ ستا د سپینوام ګیس ولې ستا په لاس نه درکوي چې ته نوکري او روزګار پرې جوړ کړې؟ داسې نور ډېر سامان معلومه شوه چې ستا په کاروبار دی نه دی تړلی. دومه خبره چې تا ته به تکلیف ورسېږي، نو ستا په تکلیف ته د زړه بدېږي. نو که په تکلیف یې زړه بدېدلی، دا خلک په تکلیف کې اوسېږي، ولې د تکلیف نه دی نه لرې کوي؟ دا زموږ خلک چې مري دی، ولې پسې شامل دی؟ معلومه شوه چې نه خو یې ستا په تکلیف زړه بدېږي، نه یې ستا په روزګار څه اړتیا شته د هغې سره. ساده خبره وي، د کامی اتفاق نه دی په داسې خبرو لرې کول غواړي. چې څه داسې خبرې چې خوږې لیدې شي او زړه یې مني، هغه درته وکړي او تا ذهني او نظریاتي د هغې نه په څنګ کړي. دلته ناست ملګري به په مشکلات شه ضرور وي، دا ناست ملګري به په تکلیفونو کې او په مختلفو ذهني پریشانیو کې موجود وي، خو دا پریشانۍ د ځان دپاره کمې، د خپلې خاورې، د خپلو بازارونو دپاره زیاتې دي. زه د پېښور پولیس ته اپیل کوم چې دا ستاسو ورونه دي. مونږ چې ستاسو نه هم د خوالي او د رحم توقع نه ولرو، نور خلق اوس هم راته ظالمان شوي دي. په تاسو څه وشول؟ پښتنو د خپلو پښتنو د حقونو لارې نسی، په دې تنخوا به څنګه ستا زړه ډک شي؟ د میرانشاه خلک راغلي او فریاد یې کوه ما په لاره کې ورته ولاړ. زه اپیل کوم چې تنګول دا نه کوي دوی،
دا خلقو ته چې څومره عزت ورکولی شي ور دې کی په دې عزت باندې دوی بد نه ښکاري په دې به دوی ښه ښکاري او د خلکو په زړونو کې به د دوی ته احترام پیدا کیږي دوی دې په دې نه تنګوي چې یا روډ بند شو یاغه زمونږ وطنونه بند شوي دي زمونږ روزګار بند شوی دی زمونږ امن بند شوی دی نه راځي خدای دې دا خاوره خوشحاله لري ستاسو د حقوق په باره کې دا زما وجود چې څو ټکړې وایي یوه ټکړه به ما دا ته پرېښودله پښتون وطن زیات دی مسلې هم زیاتې دي ستاسو په شان به بل هم ګیله کوي چې زما ولته راغلی وای خو دا تګ را تګ به جاري وي زه به خامخا بیا راځم خو زما په شکل چې به زمونږ ملګري هر وخت موجود وي محسن داوړ ستاسو یې مینې دی خو دغه غبه نه وي درته پرېږدي ګیله چې زمونږ مینې رانغی یا زمونږ سره ولاړ نه و د ده د وسته چې څومره کېږي هغه به ده بیا هم کړي بیا به هم کوي خو خبره شوله د اسلام آباد تک چې یو ځل لار وي او ذریعه وي دا اسلام آباد دی که جینې ورته د یو این افیس مخته تللی مونږ درسره یو مونږ درسره ځو او په راتلونکي وخت چې د یو این دفترونو مخته کومې په بهر هیوادونو کې د پی ټی ایم احتجاجونه کېږي په هغې کې به ستاسو مطالبه زه نن کال ورته کوم چې شامله یې کړي هلته به هم دا خبره رسوي او داسې چې کوم د ټانک در نه ده یا نورې دي هغې ټولو او زه په دې نورو قبایلو باندې هم غږ کومه چې د پی ټی ایم هم اوس دا مطالبه جوړه کړې ده په خپلو مطالبو کې چې څومره کورونه بازارونه ړنګ شوي دي یا سکولونه کالجونه مارکیټونه هغه د پېښور بازار دي هغه د باډۍ دي هغه د کوم ځای دي د دغې کمپنسیشن به کېږي د دغې ازاله به کېږي زه غږ کومه د باډۍ په خلکو د ښار بازار باجوړ د اورکزو او نورو ایجنسیو په خلکو چې خپل حق تاسو راپورته کېږئ مونږ به درسره وو هر ځای او هر چېرته چې وو د دنیا په هر ګوټ کې به زمونږ څومره هم صلاحیت دی دا به په سولهیزه طریقه ستاسو وي مونږ کله هم داسې مه شمارئ چې دوی راغلل دا استقبال چې تاسو زه کول یا مو خبرې کولی دا د ځان دي مونږ د ځان سره ځان وشمارئ مونږ په تاسو قربان یو تاسو ته چې په کومه خبره په کومه لهجه په کومه ناره باندې حق ملاویږي مونږ په هغه کوو مونږ خپل عقل ستاسو په عقل نه مخته نه بولو هر هغه مسله چې څنګه ته په پوهېږي هغه شان به مونږ درسره ولاړ وو نور څه ډاډګره نه به درکومه خو په هر ځای کې چې زمونږ خبره وي زمونږ کیسه وي په کوم ځای چې وي هم تاسو به د ځان ذکر په کې واروئ زه ایمان مې دی الله ګوا دی دوی هم چې راغلي وو ما د میرانشا در نه او د ټانک در نه تپوس هلته هم کولو مونږ در نه بېغمه نه یو د خپل وجود په شان مو شمارو ستاسو به څه فکر وي خو زموږ فکر شوچه د خپلو وروڼو په شان دی شوچه د خپلو خلکو خدای مو آباد لره خدای مو خوشحال لره دا وران وطن انشاءالله دا به زموږ او ستاسو په همت او په محنت پاره یې جوړیږي بله لار یې نشته مننه تل آباد اوسئ تل خوشحال اوسئ پی ټی ایم پېښور ملګرو ته اپیل کوم چې دوی دې ستاسو سره مستقل کیږي.